زما عزیزانو د قبر د پاره تیار کو د صد پاره د قبر د پاره تیاری کول پکا د وړو کې سفر د پاره مونږ تیاری کوو لہذا د قبر د پاره تیاری پکار او د قبر د تیارې د پاره پدې قران مجید کې په 15 سپاره کې یو سورت ته سورۃ الکهف کوم یو سورت ته سورۃ الکهف بل معمول جوړ کې الحمدللہ د ساری مزنبات زرست کور ته تلیم اول می د دې سورت تلاوت کړې دي پدې باندې چې چا ډیرم جب انخلی شل منټ دی پیولګي نیمه غنټه دی پیولګي هر جمعې پر ورځ سورۃ الکهف خپل معمول جوړ پابندې سره وای الله به د سن بچ کړي د قبر د عذاب نه بچ کړي لہذا د بیمارانو سره هغه پسې مونږه منډي وو پسړه باندې تکلیف ته د هغه نو خو د پر مونږه منډي وو پیسې پم ورکو وخت پم ورکو جان پم ورکو مال پم ورکو عذاب قبر د هغه نه د بچ کېدو د پاره یو عظیم نسخه پیغمبر فرمایلی د سورۃ الکهف تلاوت هیڅ پیسې په نه لګي یو کس وای وی په قبر کې اکابر لیکلی دي وی په قبر کې د سپیومنا یو زناور په ما باندې را منډه کړه او چې کله ما باندې را منډه کړه په دغه کې ټیم کې یو حسین یو خسته ځوان اوچت شو او د سره مقابله وکړه او زه دنه بچ کړم وی ما چې تاسو کو چې تاسو کې وی ما ته وی چې زه د سورۃ الکهف ثواب یم د سورۃ الکهف ثواب یم لہذا کوشش کرے ہر جمعہ د جمعې پر ورځ د ساری مزنبات لازمن او کو د ساری ونشنو پر ورځ کې کو هر ټیمي د سورۃ الکهف تلاوت کرے تلاوت بکو ان شاء الله د قبر تیاری بکو ان شاء الله بچا باندې به ظلم خو نه کو ان شاء الله چا سره به جګړه خو نه کو ان شاء الله ظالم به خو نه جوړیږي ان شاء الله د امن او د محبت درس په ملک په دنیا کې په خپل کلی وطن په خپل بازار او په خپل خاندان کې خورو ان شاء الله تعالی زندگی باقی ملاقات باقی یار زندہ صحبت باقی واخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین